د ربیع الاول د میاشتې په مناسبت 13 جمعه مې یو خبره کړې وه خو نیمګړې پاتې وه او هغه مې د حضور پاک د رحمت متعلق کړې وه چې الله رسول الله صلی الله علیه وسلم د ټول مخلوق د پاره رحمت را لېږلی زمونږ اکثر د نعتخوانان حضرات دا آیت ډېر وایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین هر نعتخوان نعتونو نه مخکې دا وایي د ماشومانو ته م یاد دی لویو ته م یاد دی عوامو ته م یاد دی یو ځل ماته یو کس وی ماته یاره دا آیت خو دا ټول وایي وی د نعتخوانانو له بل آیت نه ورده چې وایي وی همدا دی وایي د دې آیت مقصد دا دی چې حضور پاک د ټول مخلوق د پاره رحمت دی پرېږده چې همدا ووایي چې د خلکو د ماشومانو د ښځو د وړو لویو په زړه او په دماغو کې د آیت دننه کښېني خو مشهور شي نو نیمه خبره ما 13 جمعه درته کړې وه چې الله دلته عالمین ذکر کړی طالبان پې پوهېږي ما ارسلناک مونږ ته نه لېږلې مګر رحمت کرم مهرباني د الله د طرف نه د ټول مخلوق دپاره نو عربی ټکي کې د عالمین د عالم جمع ده او عالم د الله نه ما سوا چې څومره مخلوق دی ټول ته وایي نو زمونږ طالبان دلته سوال کوي چې دا د جمع لفظ یې ولې راوړو دی ورته صیغه وایي عالم خو اسم ټول مخلوق ته وایي د الله نه ما سوا نو دا جمع ولې شوه نو زمونږ بیا طالبان جواب کوي وی د دې عالم اجناس او انواع اقسام ډېر زیات دي وی په دې وجه جمع راوړه او زه د طالبانو ته یو بله خبره کوم مې دې کې یو نکتې ته اشارت دی دا چې دا څومره مخلوق دی څومره کاغذ ځمکه ده کاغه نباتات دي بوټي کا جمادات دي کاڼي کویلا کاغه د دریاب حیوانات دي کاغه د هوا مارغان دي کاغه په د اسمانونو ځمکه کې فرشتي دي که پیریان دي هر څومره چې دي جون پکې شته او که پکې نشته د ټول مخلوق دپاره خو رحمت دی چې د الله څومره پیدا کړي دي او پیدا کوي خو که د دې نه علاوه چېرته خدای پاک د دې په زرګو چنده نور مخلوق پیدا کړي د هغې دپاره به هم رحمت دی او زما رونو 13 جمعه مې درته ویلي وو مې حضور پاک د جماداتو نباتاتو تر دې حده پورې چې د دې کاڼو بوټو د دې میانو کبانو د دې میږو دپاره هم رحمت حیواناتو او یوه خبره مې نیمګړې پرېښه وه چې څومره غلامانو په هغه زمانه کې وینځې غلامان هغې دپاره هم رسول الله مبارک رحمت لیکن نن درته یو بله خبره کوم چې د حضور پاک وجود د کافرو دپاره هم رحمت دی ګوره ته به هغه څنګه کافر سره خو مونږ جنګ کوو اخو زمونږ دشمن مونږ د هغه دشمنان نو څنګه رحمت دی رحمت په دې معنی چې که چرته د رسول الله مبارک وجود نه وي او د رسول الله مبارک راوړلې شوې عقیده د توحید او د الله نوم نه وي نو قیامت به راغلی نو چې قیامت راشي نو کافر به هم دړې وړی شي د هغې کورونه او بنګلې به هم دړې وړی شي د هغې ملکونه به هم دړې وړی شي نو که دا د کافرو ژوند دی او د هغې ملکونو بلډینګ دی دا په دې وجه دی چې قیامت نشته رستو دی او دا د دوی دا ژوند د دوی دا بلډینګونه او د دوی دا عیش و عشرت دا زمونږ د برکت نه دی او زمونږ برکت د حضور پاک برکت دی او زه به یو مثال درکم یو سړی چې کور جوړ کړي کور ځان له جوړی چې زه پکې اوسېږم ځان له کمرې جوړې کړي ځان له باتروم جوړ کړي ځان له د خوراک ځای جوړ کړي د ماشومانو د لوبو پارکونه پکې جوړ کړي ځان له جوړ کړي خو په دې کور کې ورسره ماشي میږي موسېږي په دې کور کې دننه ورسره مچانه موسېږي په دې کور کې دننه حشرات موسېږي په دې کې بعضې کورونو کې مږي موسېږي پیشوګان نو دا کور خو یې د ماشو پیشوګانو له نه دی جوړ کړی
دا خو یې د حشراتو د میږو له نه دی جوړ کړی، دا خو یې د مچانو له نه ځان له جوړ کړی دی، دا ورسره اسې اوسېږي چې دا کور تر څو وي نو دا د کور خاوند به هم پکې وي، هغه ماشي میږي او مچان به هم پکې وي. نو دا ځمکه خدای مسلمان له جوړه کړې ده، دا الله موږ له پیدا کړې ده. او د دې کافر مثال د دې مچانو د منګکانو او د دې ماشو میږو دی. نو چې تر څو دا ځمکه یې موږ یو ځمکه به چې ځمکه یې نو دا ماشي میږي او دا کافر به هم پکې اوسېږي او موږ به کله ختمېږو، قیامت به کله راځي چې هغه کلمه چې حضور پاک راوړلې ده کلمه توحید او لفظ د الله ختم شي، قیامت به راشي، بیا به موږ هم نه یو کافر به هم نه. او ظاهریم دلې یو څو مثال درکم. صحابه روانو، ګورئ د پیغمبر مبارک رحم ته وګورئ، یو کافر و د یمن، هغه عمرې لته د ډېر لوی قوم سردار و سمامه نومو، سمامه ابن وصال. کافران د پیغمبر دشمنان و هغه زمانه کې، بس صحابه کلک ونیوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم لی راوست مسجد نبوي ته. غټ سردار و د کافرو، رسول الله مبارک پیژنده، دا غټ خلک پیژني. وی صاحب سمامه ابن وصال عمرې له روان و، مونږ ګیر کو، مونږ دلته راوست د کافرو د یمن د فلانکي قوم سردار. حضور پاک وفرمایل د جمعه د ستنې پورې وتړه، چې وی تړه ستنې پورې او سحر نبی علیہ السلام راووته، بخاری شریف کې راځي. نو تپوس یې ته وکړه ما عندک یا سمامه، سمامه لکه دې څه ګرځې، څه سوچ دی موږ متعلق ستا څه سوچ دی، څه در سره وکړو. او ته وی د الله رسوله درې خبرې دي. لومبۍ خبره دا ده ان تقتل ذا دمن، که مې وجنې ستا اختیار دی، ما د نسو خلاصولی نشي، خو وینې والا انسان به مړ کې، نو که اونه پرې کې بچي به یې روخېږي، خو چې ما مړ کې نو وینه ولې تویې، زه خو بیا نه جم دی کېږم. دویم دا چې که ما مړ کې د ډېرې لوی وینې خاوند یم، یو اشاره ولا ورکړه، زه د قوم مشر یم، زما وړه وینه نه ده، لږه نه ده، غټه وینه ده، دا زما ټول قوم دی مړه که، زما قوم به دنه ګورې د هغې بدل انتقام به څه وړه وینه نه ده. نو که وجنې نو مړ که، وینه به توی کې، څه تاله به څه په ګوتو راشي، او ډېره غټه وینه به توی کې، زما قوم به د سره بیا دشمني کوي، زما بدل به نه. او که چرته مال غواړې ما پرېږدې، وایه څومره چې مال دې پکاري، زه به قوم ته ویم مال بدله درکړي، ما آزاد کړه. او که رحم را باندې کې او پرېږدې مې، نو بس په ډېر لوی سړي به رحم وکړې. زه د قوم سردار یم چې زه دې پرېښوم، زه دې آزاد کړم لکه زما ټول قوم دې آزاد کړي، په ما دې رحم وکړه لکه چې زما په ټول قوم دې رحم کړي، زه به دې ټول عمر شکر ګزار یم زما قوم. حضور پاک مبارک ورته اسم ونه وی، نه هاو کړل نه ناړو، جواب یې ورنه کړی، روخیار شخصیت لاړ. مطلب یې دا و چې پرېږدې یو درې ورځې دې جومات کې دې تړلي چې دا قرآن ووري، دا معجزات وویني، دا صحابه وویني، دوی سره ناسته لږه غوندې وکړي، د صحابه و اخلاق وویني، زما خوی وویني. لږ زمونږ ماحول کې یو څو ورځې تېرې کې د دې ماحول اثر به په ده کېږي که خیر انشاءالله بهترین مجلس ته مونږ خو ځکه وایو چې د خپل بچي ښه مجلس ته ولېږئ. ګورې مه کوئ، د دیندارو سره کېنوئ، دا ښه ماحول کې کېنوئ، ښه مجلس کې کېنوئ، دا مه لر کوئ د ښه ماحول. سار له بیا پې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او بیا ورته ما عندک یا سمامه، سمامه له کې دې څه دي؟ وی صاحب هغه پرونه درې خبرې، خو هغه هم پوه شو چې داسې معلومیږي لکه چې وجنې مې نه، نو پرونه یې د مرګ خبره مخکې کړې وه، دې د لی وروسته کړه. وی صاحب که چرته مال غواړئ ووایه چې څومره دې پکاري، زه به قوم ته سوال جواب وکړم، مال بدله درکړي. اوس هم نن سبا خلک دې مال له خلک تښتئ. که مې وجلې نو پرونه خبره ده، او که مې پرېږدې نو ما پرونه خبره ده. اسې ورته ونه وی حضور پاک په درېیمه ورځ پې بیا راغی، بیا ورته فرمایي وی ما عندک یا سمامه، لکې دې څه پراته دي؟ وی صاحب همغه درې خبرې دي، مې وجنې وینه به توی کې، څه چل به وشي؟ اسې ولې وینه توی؟ غله لوی انسان وینه به توی کې، ټول قوم دشمني ته د سره جوړېږي. او که مال غواړي چې څومره غواړي،
او کمې اسې پرېږدې نو غټ احسان من به دې شم حضور پاک رحم ته ګوره دشمنو د لوی قوم دغلته یې وجلی شو دې قومونو د پیغمبر مبارک صحابو سره ډېر بد کړي دي لیکن حضور پاک وفرمایل اطلقوا ثمامه پرېږدې خوشې کړي ځه خیراتي مې پرېښود دشمن چې چاله په ګوتو ورشي داسې دشمن چې تا سره په میدان کې او په محاذ کې پروتي او تا ته نقصان ستا ملګرو ته رسوي څوک یې پرېږدي لیکن حضور پاک رحم ته وګوره اطلقوا ثمامه پرېږدي خوشې پرېښو چې لاړ د جومات نه بار یو باغ ته هلته یو لمبل او د لمبلو نه پس راغې حضور پاک مبارک مسجد نبوي کې ناست دی او په جومات را دننه شو او کېناست رسول الله مبارک ته د الله رسوله ما ته ایمان وښایه ما ته کلمه شهادت وښایه زه مسلمانېږم حضور پاک ورته کلمه شهادت وښوله الله مسلمان د رحم اثر کې وجلې او څه چل به شي کې ته مال اخیستې وې فدیه بیا به خلکو څه وې پروپیګنډې به کولې اوهو دا خلک پیسو له اغوا کوي اوهو پیسو دپاره خلک کینی اوهو دا مال یې خوښ دی لیکن د پیغمبر مبارک احسان او رحم سره هغه الله مسلمان که او دا ګورې قبایلي خلکو مخکې ایمان تړه شوی خو داسې نه وې بیا به خلکو وې د زور د مخه مسلمان شو تړلی یو چې کولو شو د خپل ړه مالک شو نو راغې ایمان یې راوړه او بیا څه وایي حضور پاک ته وی د الله رسوله وی د نن نه مخکې ستا مخ زما ډېر بدي شو زما په زړه کې چې ته نفرت و د بل مخ نه نو ستا د مخ نه ستا ملګري زما ډېر بدي شو داسې ناخوښه خلک زما بل نو لکه ستا ملګري چې و ستا کلي مې بدي شو په ټولو کلو کې ستا د کلي نه خراب د نفرت او د بغض کلی زما پړه کې بل نو وی نن الله اکبر ستا د مخ نه محبوب شخصیت ما ته بل نشته ستا د ملګرو نه محبوب ملګري ما ته نور نشته او ستا د کلي او د ښار نه خوښ کلی او محبوب ښار او کلی ما ته بل نشته دی او لاړ وی ما خو د عمرې نیت کړی څه وکړم وی لاړ شه عمره دې وکړه مسلمان شو او تاریخ کې وروسته راځي چې رده د برکت نه رده د یمن ټول قوم الله مسلمانان کړل دا ولې دا د رحم د وجه دا د حضور پاک الله لېږلی دی لدی د پیغمبر مبارک صفت رحم دی رحم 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 نن زمونږ مسلمان په بار ملکونو کې او د کافرانو په ملکونو کې په یو غلط رخ باندې یادېږي مسلمان کې رحم نشته دا سخت دی دا شرمخ دی دا زمری دی دا فلان کې دی فلان کې دی نه د مسلمان پیغمبر په زړه کې چې کوم رحم و دومره رحم په مخلوق کې په بل چا کې نه چې روان شو او مکې ته ورسېد نو هلته پروپیګنډه ځکه سړی لوی سړی و د مکې کافران ته خبر شوي و چې ثمامه خو مسلمان شوی دی نو هغوی ورته صحابي شوی چې دین به چا د پلار نیکه پرېښود او بل ته ولاړ هغه ته به یې صحابي وي هغه څه وایي وی نه ما صبوت ما صحابي نه یم له بېدینه نه یم ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرګرتیا وکړه ما اسلام و ایمان قبول کړی او ما ته ګورې سترګې رابرغې نه کې ای د مکې خلکو ځکه چې مکې ته به غله ټوله د ده د قوم نه راتله تجارتي به وه خو مکه کې خپل غنم غله نه کېده ټوله به د یمامې نه راتله د ده د قوم نه به راتله وی ګورې پام کوئ کشو نه کې اوس به زما د کلي او د وطن نه تاسو له غله اله راځي چې محمد مصطفی حکم وکړي صلی الله علیه او که هغه اډر نه کړی یو دانه به هم دله نه راځي دومره لکې الله محبت او مینه پیدا کړي دا د حضور پاک رحم دې سیک دا اکثر یو خبره کوم هغه ښځه هند بنت ابي سفیان هند بنت عتبه د ابو سفیان زوجته ابي سفیان هند چې د عتبه لور ده او د ابو سفیان بیبي ده چې هغې په احد کې څومره زبردسته د کافرانو دپاره یو کارنامه کړې او نورې به یې پرېږدو د حضرت حمزه د حضور پاک تر سید الشهدا سره چې هغې څه کړي دي نو تاریخ چې لیکي نو هم سترګو نه به دی د اوښکو په دې وینې بهږي چې حضرت حمزه د وحشي په لاس یې شهید کړ وحشي ابن حرب
حمزه وی روان دي تو بخاری کې راځي او ډېر بهادر دی او داسې په بهادرۍ جنګېږي چې څوک ورته مخامخ ودرېدی نه شي او زه ورته د یو تیږې شاته پټ شوم یو وړنې ځګی وه راسره خو چې زما مخکې تېرېده وایي ما په هغې وویشت او په دې نامه ولګېد شاته ترې نیزه ووته ما پسې ګواښ وکړه خو نیزه ترې شاته وته یو پرېوت وحشي ابن حرب د لاسه شهید شو او دا اسد الغابه کې شته دا هندراله او بیا د دې حضرت حمزه نه پوزه پرې کړه سترګې یې ترې وویست غوږونه یې ترې پرې کړل شونډې یې ترې پرې کړې نور یې ورسره ظلم و سینې وله وشلوله او د سینې نه یې زړه راوویست او په هغې یې چکونه ولګول او د سینې نه اینه راوویسته او په هغې یې چکونه ولګول وایي دا تیروم خو تېرې نه شو الټه یې کړل او د دې د پاسه دا ظلم وکړه چې د حضرت حمزه رضی الله عنه اندامونه راواغېشتل دا پوزه او دا غوږونه دې نه امیل جوړ کړه دی تار کې واچو او دی غاړه کې واچو او ګډېده به څومره ظلم څوک دی حضرت حمزه د حضور پاک تر سید الشهدا چې رسول الله مبارک ته پته ولګېدله نو حضور پاک وفرمایل اوهو ما خو د دوی مړو سره دا چل نه دی کړی دوی چې زما تره سره وکړل اړه مې غواړي چې دا تره خښ نه کم چې په دې میدان یې پرېږدم چې د ده غوښې دا مارغان او دا حیوانات وخوري چې د قیامت پر ورځ خلک د قبرونو نه پاسي زما د تره غوښې د حیواناتو او د مارغانو د ججورو نه روزي او الله ته ودرېږي خو که دې نه خښوم سبا به خلک خپل مړي نه خښوي شهیدان به نه خښوي وایي پیغمبر خپل تره نو خښ کړی موږ هم نه خښو نو ځکه یې خښوم او چې حضرت صفیه خور وه د حضور پاک ترور هغې ته پته ولګېده نو را روانه وه نو حضرت زبیر بهادر پهلوان دی د پیغمبر مبارک د ترور زوی دی د دې صفیه خو زوی دی ورشه زبیر وي مور دې منې که د رسول الله مبارک دا خیال و چې ښځې خو پړه کمزوري او که دې ورور ته یې وکتل چې نه پوزه شته نه سترګې نه غوږونه نه شونډې او دا سینې شلېدلې ده او د هغې نه زړه لکه د قصابې چې یو څاروي ټک ټوک کي په سرمن دغسې پروت دی څه چل پې ونه شي نو زبیر پهلوانو بهادر جنګ کې ورته څوک ودرېدی نه شو او چې سنګ ورغې او یې مورې ودرېږه ورته ودرېده هغه دومره زور کې وه چې د زبیر له دیکه ورکړه هلته یې غورځاو وی ما د خپل رور نه منې کې حمزه نه ته خوشه زبیر آواز ورکه وی مور رسول الله مبارک فرمایي چې منې کا نیغه ودرېده الله اکبر یا دومره زور کې ده چې زوی له دیکه ورکوي پهلوان زوی هلته غورځوي خو چې د پیغمبر نوم یې واورېد نیغه ودرېد صحابو کې د حضور پاک تابعداري په ښځو نرو کې وی ورشه زما رواره ته ووایه چې ستا کم سوچ ته هغه نشته زه خبر یم د خپل رور نه ما ته پته ده چې هغه ټک ټوک دی زما د رواره د حضور پاک دا خیال دی چې زه په ما څه چل ونه شي او زه چغې ونه وم ویره ونه کړم فریاد ونه کړم نه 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 زه یو مقصد له راغلی زما رواره ته ووایه زه خپل رور حمزه له مبارکي ورکوم مبارکباد ورکوم چې رورې مبارک دې شه مبارک دې شه رورې مرګ به یو تل راته خو مبارک دې شه چې تا د الله په لار کې د خپلو اندامونو او د خپلې پوزې او د سترګو هدیه دې پیش کړه او د الله په لار کې ځان دې ټک ټوک کړه زه به خپل رور له مبارکباد ورکوم دومره حضور پاک خپا مخلوق خدا ډېر ظلم شوی د حضرت حمزه سره د وحشي د لاسه او د هندې د لاسه وحشي ابن حرب او بیا ګډېده دا یو چیلنج دی مسلمانانو له چې ستاسو د پیغمبر تر سره مې دا چل وکړو راشه میل مې کړل د هغه اندامونه که تپوس رانه کولی شی لیکن حضور پاک څومره خفه څومره دومره خفه دی چې دغه وحشي ابن حرب چې کله مکه فتح شوه نو دی وتښتېده طایف ته و ایمان ته مې اړو شو مې څنګه به لاړ شم ما چې څه کړي دي هغه خو عرش لیدلی دي خو کائناتو لیدلی دي زما جرم خو قابل معافي نه دی چې معاف شمه نو چا ورته وی استازو ته حضور پاک څه نه وایي استازي کې دي ته م ورسره لاړ شه وی استازو کې لاړم چې لاړم او رسول الله مبارک ته مخامخ شوم
وی بس فوراً خو مکه کې پاتې شو. وحشي پیژندې چې مخامخ شو، انت وحشي، هلکه ته وحشي؟ ما وی او نعم وحشي. انت قتلت حمزه، حمزه تا وجلی دی؟ چې کومې خبرې نه یریدم حقه خبرې راته حمزه تا وجلی زما تر دې کې دننه ډېره لویه فلسفه ده چې تا وجلی دی، څه شوي دي زما تره سره؟ زما د تره نه خو د قصابې د ټک ټک وجود جوړ شوی دی، ستا د برکت نه تا وجلی دی. اوس خدایه که ویم چې او نو غټه بېادبي ده، که ویم چې نه نو دروغ هم دي منیم نه. ما وی قد کان من الامر ما بلغک، حضرت چې څه خبره در رسېدلې ده ټیک در رسېدلې. اوس دا قابل معافي نه وه، قابل معافي نه وه، لیکن حضور پاک ورته وحشي څنګه راغلی؟ وی د الله رسوله ایمان ته میړه کېږي، معاف بشم. جرم خو زما هغه دی چې کائناتو لیدلی دی، بل چا سره هم نه، ستا تره سره. معاف بشم او یوازې دا جرم نه، الله رسوله ما ډېر مړی کړي دي، ما زناکاری کړي، ما بدعملی، ما دا ګناهونه کړي، معاف بشم. حضور پاک او فرمایل او که ایمان دې د زړه نه راوړو معافې، زه دیم بخم، زما رب به دیم بخي، ایمان نه زما ترم قربان، ایمان نه زما د تره غوښې او ټوکړې قربان. مقصد دا شو د ایمان نه زما هر څه قربان. خو بچی یو کار به کې، هل تستطیع ان تغیب وجهک منی، دا طاقت تشته چې دا مخ مانه یو طرف ته کې ستا مخ ته ګورم د حمزه مخ را یادېږي، ستا سترګو ته ګورم د حضرت حمزه او ښکلې سترګې یادېږي، ستا پوزې ته ګورم د خپل تره پوزه یادېږي، او ستا د غوږونو ته ګورم شونډو ته د خپل تره پرې کړی اندامونه یادېږي. بس دا یو خبره ده بچې، د الله رسول دا شرط قبول دی بلکل. لاړ دغه زمانه کې یو کافرو مسیلمة الکذاب د پیغمبرۍ دعوه کړې وه. حضرت حمزه حضرت وحشي څه وی؟ وی ما وی چې بدل د حمزه به خلاصوم، معاف خو شومه خو بدل به خلاصوم. لوی مسلمان د پیغمبر لوی محبوب مې وجلی دی، د پیغمبر غټ دشمن به وجنم. په یهودیانو عیسایانو مشرکانو ورنرغي، په چا ورغي؟ په مسیلمة الکذاب، کم چې د حضور پاک د ختم نبوت ډاکو او اقا مسیلمة الکذاب سره جنگ شروع، اقا نیزګۍ را سره وه، په هغې مې وویشته او رسا په دې نامو لګېد په دا سینه او مردار شو، اړه مې جمع شو جمع. که یو خوا مې د حضور پاک تره وجلی دی غټ محبوب، بل خوا مې وله غټ دشمن مړ کړ مسیلمة الکذاب، چې د حضور پاک نه پس یې د پیغمبرۍ دعوه کړو. غټ ډاکو د ختم نبوت د پیغمبر دشمن دا غټ ډاکو وي، امې مړ کړ لر ختم. لیکن حضور پاک هغه وحشي وبخه. او دا هنده چې چاته اندامونه پرې کړي، چې کله مکه فتح شوه نو ښځې ټولې راجمع شوې او موږ بیعت کوو. رسول الله مبارک فرمایل یو کور کې راجمع شوې، وی زه چا سره لاس ګورې نه میلاوم په بیعت کې، او یوه مشره کې هر یو سره خبرې هم نه کوم. هغه یوې چې سما سره وې بسه به د ټولو وي. دا هنده پکې مشره وه نو د ابو سفیان رضی الله عنه دغه وخت کې د مکې سردار و د کافرو، دا هغه بې ښځه وه، د عتبه لور وسیب د شیبر ویره وه، لوی خانداني ښځه وه. نو هغې ځان پټ که، ما وی ما په برقه کې صادر کې ځان پټ که. ولې؟ زما جرم د مافیق دی نه، وحشي خو مړ که او اندامونه خو ته ما پرې کړي دي، سینه خو والا ما چاک کړې ده، سیرلې ده، زړه او په اینه ما چاکونه لګولې دي، او دا مې په امیل کې اچولې دي او نخرې ما کړي دي. زما ایمان چې ته قبلېږي. نو ما ځان پټ که، ما وی راشه که په ډله کې ماف شوې. وی خلکو زه مشره کړم، ما ځان پټ کړی. وی رسول الله مبارک وفرمایل چې یو څو شرطونه در باندې لګو په دې ټولو ښځو. یو دا شرک به نه کوې، شرک خطرناک
مرض دی. الله دې موږ وساتي. وی موږ وی چې بالکل موږ یو الله منو او شرک نه کوو. دی بوتانو موږ له څه راکړل؟ بالکل منظور. دویم شرط دا چې زنا به نه کوي. دا هنده ورته څه وایي؟ وی دا ستا قوم دی، دا چې ناست دي دا څه اخوا دیخوا خلک نه دی، څه مولی ټیپر مونږ چې ورته وایو، دا ستا قوم دی، شریف قوم. دا شرط مه لګوه د شریف قوم لوڼه خویندې زناکارۍ خو نه کوي. ورغه بادره ښځه حضور پاک حیران دی اسین ښځه ده، هم را سره بیعت کوي، ایمان راوړي، هم رټ جواب راکوي. بیا ورته څه وایي؟ وی بچي به نه وژنې لکه دې به لوڼه ښخوي. او ورته څه وایي؟ وایي نه نه نه، وایي موږ بچي نه وژنو، موږ واړه لوی کړل تا راله په جنګونو کې مړه کړل. دا شرط هم منظور. خدای داسې ښځه هم ایمان راوړم جواب راکوي. بیا ورته وایي غلا به نه کوي. دا ښځه اکثر کور کې د خاوند نه څه چې پټۍ او پټۍ خرڅوي. هنده ورته څه وایي؟ دی کې ځان یې پټ کړی دی خو خولې یې خبره ووته. وی صاحب زما خاوند ابوسفیان لږ بخیل دی، نو که د هغه نه څه شی پټومه او هم د هغه په بچو یې لګوم دا هم غلا ده. خو چې وویرېدل چې زما خاوند ابوسفیان، نو حضور پاک پوه شو وایي دا خو هنده ده. انت هند بنت عتبه، ته هندی څه د عتبه لور؟ اوهو بس ښځه پوه شوه چې ما نه خو خبره ووته، زه خو یې وپېژندم. لاسونو په رپېدو شو حضرت زه هندی یم، زه هندی یم، ما ځان په دې پړونه کې پټ کړی، زما جرم قابل معافي نه دی. ما وی زه به ونه بخلی شم، راشه که ډله کې وبخلی شم. ما ډېر زیاتې کړی د الله رسول، ډېر زیاتې کړی. زما دا شرطونه منې، هر څه درته معاف، کفر معاف، شرک معاف، او د دې ایمان د مخه زما د تراغه ټوکړې درته معاف. مړه دې ته رحمت للعالمین وایي. من خو چې نن په جرګه کې څوک بوزو، مړه دا چرګوټي جرګۍ ده، چرګوټۍ مې څوک نه بر د یو اونې جرګۍ، یو اونه چا د چا والي ام نه منې، د یو سپېړې جرګۍ ورپسې لاړ شو ام نه منې. نن سبا څوک نه منې. معافي څوک کم ځای کوي چې وی معافي کوم، نو دا خو زه ښکته شوم که نه، خلک وایي وی بخه معاف یې که نه. صاحب پیغمبر څه وایي؟ د دواړو جهانو مبارک سردار څه فرمایي؟ قسم خوري، قسم وی په دریو څیزونو قسم خورم، یو په دې قسم خورم چې صدقه باندې به مال نه کمیږي، زیاتېږي به. هلکه د پیغمبر خبره خو بې قسمه به موږ منو، قسم پې صدقې سره به مال نه کمیږي، زیاتېږي. دویم په دې قسم خورم چې سوالګر سوال کوي نو مال کې به برکت نه، کمیږي به، زیاتېږي به نه. او دریم په دې قسم خورم چې چا څوک معاف کړل عزت به نه کمیږي، عزت به زیاتېږي. او موږ وایو که معاف کړي عزت لاړ برباد شو، او پیغمبر وی قسم خورم چې عزت به زیاتېږي، کمیږي به نه. صاحب رحمت للعالمین مکه کې چې څومره کافرو او د پیغمبر خلاف ولاړو، د رسول الله مبارک خلاف، هغه کافران ټول رسول الله مبارک معاف کړل. او چې مکه باندې راغی حضرت ابو سفیان دغه وخت کې د مکې سردارو دی، راووت د یو دوه ملګرو سره. یاره یو پروپیګنډه ده چې مسلمانان روان دي په مکه حمله کوي، ګورو چې دا حقیقت دی او که نه. چې رالل سنګ د حضور پاک څه څوکیدارانو هغې کلک ونیول، په مخه یې کړل حضور پاک. حضرت عمر فاروق ولیده، حضرت عمر ورپسې اسوس غلو، اے ملګرو د ابو سفیان ما ته لږ غوندې پرېږدی. احد کې دې زمونږ مقابل ولاړو، په خندق کې دې زمونږ مقابل ولاړو، حدیبیه کې مونږ نه یو پرېښد، تبه یې زمونږ کړې ده، لږ زما دې تورې ته پرېږدی. که پیغمبر مبارک له مبو ته ما ته پته ده معاف کوي. لیکن هغوی فوراً حضور پاک له ورسو، او چې ور ورسېد عمر ورپسې تورې په لاس ورسېد، وی صاحب لږ زما دې تورې ته پرېږده. وی عمره کښېنه. هغه ابو سفیان چې د حضور پاک په مقابله کې د ټولو کافرو سردار. اوس پکار دا وه دغې وخت سره خلک څه کوي؟ خپل دشمن چې ګیر کړي نشان عبرت یې ګرځوي. لیکن رسول الله مبارک اقا ټیم ابو سفیان معاف کړ.
او حضرت عباس ورته وی صاحب ابو سفیان له لږ عزت ورکا، وی ښه د کور ته چې څوک لاړل معاف دي، وی صاحب زما کور کې ټول د مکې خلک نه ځایږي، وی ښه چې جومات ته څوک رالل زه دا تعالی ستا د برکت نه دا معاف شو، وی جومات را کوټې دی ټول خلک پکې نه ځایږي، وی ښه که څوک په خپل کور کې کېناسته او توره یې مونږ پسې راونه ویسته او ځان پسې ور بند که اما یو کافر دی صاحب معافیم کو دومره لوی عزت والا حضور پاک ورکوي. او دی وخت کې عمده ابو سفیان راغی مکې ته او چیغې کړې وی خلکو بس مسلمانان ډېر زیات دي مونږ طاقت نشو لرلی، ما دله امن راوړی دی یا زما کور ته راځئ یا جومات ته دی یا خپله دروازه ځان پسې بندې کړئ. او چې څنګه حضور پاک راغی د مکې ښځو څه وی وی مونږ وی چې نن به زمونږ عزت لوټ کېږي ځکه دشمن راغی. پخوا اوس هم چې دشمن د چا په کور ورشي مالم غنیمت ښځې لوڼو سره هم چې سیوه سره وکړل کوي ورسره، مونږ وی نن به زمونږ په مخ کې زمونږ عزت لوټ کېږي، زمونږ انګیندو زمونږ لوڼو سره به زمونږ په مخ کې نن بدعملی کېږي، نن به مونږ سره زمونږ د خاوندانو مخ کې بدعملی کېږي، زمونږ حیا به نن لاړه شي او برباده به شي. یریدو رپېدو څه موده تېرې څه منو وی هلکانو ته مې ماشومانو ته چې تاسو ورشئ چې دا خبره دروغ ده مسلمانان نه دي راغلی او که رالل ځکه مونږ خو یریږو چې زمونږ په کورونو به راځي څوک خو رانلل چې ماشومان لاړل واپس رالل. وی راته یې وی چې مورې خورې هغه مسلمانان خو راغلي دي تورې او نیزې یې ښودي او د بیت الله طوافونه کوي. اسم عام د معافی اعلان حضور پاک وکړ. یو څو کسان مباح الدم و هغې ته مستثنا کړل، باقي عام د معافی اعلان دې ته رحمت للعالمین. او ما خو تاسو ته ویلي چې که کافر سره جهاد دی هغې دا ظلم نه دی، اپا نور مخلوق رحم دی. د هغې مثال مې در کړی چې یو ګوته کینسر شي کینسر او ته دا نه پرې کوې نو باقي وجود ته کینسر خورېږي ټول وجود تباه کېږي، نو هغه ګوته پرې کول په هغه ګوته خو ټیک ته چې تا لرې کړه پرې کړه خو په باقي وجود رحم دی رحم. دا قرنګ کافرو سره کم جهاد دی دا کینسر دی، دا ډپریشن به کې دا کافران دا په نور کائناتو باندې رحم و کرم دی زمارو. هم بیا پیغمبر څه وایي وایي که ټیکس ورکوي غږ به ورته نه کوي، که صلح در سره کوي صلح هم ورسره کولی شي، دا نه چې ګنې بس لګیا اوسه او کافران ختموه. د جهاد مقصد اعدام کفر نه دی چې کفر ختم کې، غلبه د ایمان ده او د اسلام چې د اسلام غلبه کافر ومندله بس دا کافي ده. نو ځکه وی وما ارسلناک الا رحمة للعالمین د ټول مخلوق د پاره حضور پاک رحم دی رحم. ماشومانو باندې عجیبه حضور پاک خلق او ماشوم راوسته رسول الله مبارک ورته غیږ کې واغې د سینې پورې به خپل نیولې په غیږ کې به کېښود. دا نفرت به نه کوو. اسامه د حضور پاک د غلام بچی دی، اسامه ابن زید ابن حارثه تو رنگړی ماشوم دی او حضور پاک سره په دا پتون ناست دی، غڼې روبی دی پوزې روبی دی. الله څومره لوی شخصیت، کم مبارک لاسونه. عائشہ بی بی فرمائی وی حضور پاک په خپلو مبارکو لاسونو د اسامه پوزه پاکوله. وی ما ورته وی د الله رسوله ما ته پرېږده چې دا کار زه وکړم، تو په لاسونو د پوزه مه پاکوه. وی رسول الله مبارک وفرمیل ای عایشې د سره مینه کوه زما ډېر خوښ دی. د غلام بچی داسې رحم په چا کې شته؟ حجت الوداع کې هم اعلان وکړه، مرض وفات کې هم اعلان وکړه. څه وایي؟ الصلات یو منځ کوه منځ الصلات منځ کوئ. او دویم څه وایي؟ ما ملکت ایمانکم. هغه زمانه کې خو وینځې او نوکران دي، وینځې وي چې د وینځو او د غلامانو خیال ساتئ، لیکن لفظ د غلام او د وینځې راونړه ما ملکت ایمانکم لفظ دې کې ډېره غټه فلسفه ده چې کوم ستا د لاس لاندې دي په هغې به رحم کوئ، چې ستا د قلم لاندې دي ستا د لاس لاندې افسره ته به په خپل لاندې خلکو رحم کوې. کلاس فور باندې دا ستا د لاس لاندې دي ستا د قلم لاندې دي، نن یې سسپینډ کوې
معطل کې او نن یې د نوکرین وباسې نن یې یو ځای نه بل ځای ته بدلی سزا ورکوې ته ورکولی شي د چا د قلم د زور لاندې د لاس لاندې چې کوم خلک دي رحم به پې کوي افسر به په لاندې رحم کوي بالا افسر به د هغه نه په لاندې کوي دا رحم شو په امسایه دی د په کور کې رحم به پې کوي مزدور دی رحم به پې کوي غریب دی ستا د لاس لاندې دی په هغه به رحم کوي های های دا موږ ته پیغمبر ښودلی دی ما ملکت ایمانکم او بل څه شی دی آها بلم واورئ د ښځو په حق کې الا فتقوا الله فی النساء د ښځو په حق کې د الله نه ویریږئ په ښځو رحم وکړئ نن موږ په ښځو څومره ظلمونه کوو په معمولي خبره ښځه وهي په معمولي خبره ښځه راګیره کي په کوتکو یې ووایي څومره بې رحمي ده په معمولي خبرو ښځو له طلاقونه ورکوي دا د طلاقو دا ریشو خو دومره زیاته شوې ده چې د حد نه مړه روزانه دوه درې کسان څوک راځي او څوک ټلیفونونه کوي یاره دا چل مې کوه ښځې له مې طلاق ورکړی سبق یا ته خدای باله غصه راشي ای ظالمانو ولې طلاق ورکوې ستا خور له چې څوک ورکړي ته خور لور نه لرې ته خفه کېږې که نه ستا لور له چې څوک ورکړي په کور درته کښېنې خفه کېږې که نه نو بدبخته ده همده چا لور خور ده که نه ولې ظلم کې یعنی یو زنانه راته په ټیلیفون داسې په سلګو جړل که ده چې زما د سترګو نه په غایبانه اوښکې وبهیولې ما ته وي خاوند له طلاق راکړه سره د بچو د کوره یې وویستمه او هسې بېسه هېڅ هم نه هسې بېسه د کوره یې وویستمه نو زه به څه کوم مولوي صاحب نو مې بچې زه خو دې نه پېژنم نو پلار کروي پلار مې مړ دی نشته دی مور مې نشته مړه مې ده رونه ویرونه مې نه ساتي چېرته لاړه شه سره د بچو یې وویسته ته د خدای نه نه یېرېږې خبر نه لرې ته به الله له نه ورځې نن ستا لاس کې طاقت ته او ستا ژبه کې طاقت ته نو دا ښځه خو ستا وینځه نه ده ظالمه دا خو د چا لور ده په څومره تکلیفونو دا لویه شوې ده دې سره مور او پلار څونه خواري کړې ده زامنو باندې دونه رحم نه لکه په لوڼو چې څومره رحم ماشوم یې په غېږ لوبولې ده ماشوم یې له ګګرې او دا ماشومانو جامې او بنګړي او دا قصې پیسې او لوی یې کړو څه منګې هر څه چې وس وتا ته یې واده کړه نو ظالمه ظلم ورسره کوي پردی لور خو دا ولې موږ دا ظلمونه کوو راشه نن چې ښځو سره کم ظلم شروع دی نن د دې ځای نه نن د عربو ملکونو ته خادمانو کې ښځې لېږي ښه دا واورئ او پخوا به دې عربو ممالکو ته خادمانې د کور خدمت له د فلپاین نه او د انډونیشیا نه راتلې اوس د پاکستان نه شروع شوي دي ایجنټان د دې ځای نه ښځې لېږي څوک لېږي مړه دلته وله لور ورکې دا ولېږه ولې ریالونه به ګټي درهم به ګټي ډالر به ګټي تشاوی ویلېږي خور ورکي بل ورکي بل ورکي لور ورکي پیسو دپاره یاره نو ماله قار راشي که نه دا دله دی بړوا دی دا بې غیرته دی هغه جینۍ چې هلته لاړه شي او هلته خدمت کوي ورشئ د هغې چغې او کوکې ووینئ بیا راتلی هم نشي دلته بس ختم پیسې را لېږي تاله بړوا په لور پیسې ګټي په خور پیسې ګټي چې دا کور کې د ډډه والې ده او دا برید تاوی را تاوی او د خور او د لور پیسو ته ناستې دا غټ ډله دی په خپله وګټه او په لورو لګوه په خپله وګټه او په خور باندې وګټه بې غیرته خور ګټې ته ناستې د لور ګټې ته ناستې نن لوڼه او خویندې خلک په سټیج ګډوي او پیسې پې ګټي تاسو ته پته شته غریبانان هلته دي نه ورته چوټي لګوي چې کور ته راشي نه ورته نهایي مستقل را پرېږدي چې دلته راشي هلته پرتی چغې وایي وهي یې ټکوي یې دې له ریالونه راځي دا موږ ظلم نه کوو خویندو سره لوڼو سره د دې له پیدا دي ظالمه ولې دلته خلک نه خرڅوي څه په پیسو باندې په دې کې هم وایي بعض لا وایي اسلام ښځو سره ظلم کوي اسلام پیغمبر او د الله راوړل شوی دین ته وایي الله او پیغمبر ظلم نه کوي ډېر ښکلي حقونه یې ورکړي دي افسوس کومو ښځو دا زموږ دا جنکۍ ازادي غواړي مړه کمه درته ویم د دې ځای نه به لور لېږي وروسته دا به ډاکټره جوړه شي یوازې ولېږي یوازې جرمني ته یې لېږي دا به ډاکټره شي یوازې ولېږي
او نور ملکونو ته لیږي یک تنها جینۍ لیږي وي ډاکټره به شي هلته پردو هلکانو سره په هاسټلو کې شپې کوي 4 او 5 کاله بې خونده ته یوازې لور لیږي تعلیم نه چې دا به ډاکټره شي هلته څه چل به وشي چې ډاکټر دلته کې په کور کې ناسته ډوډۍ به خدای ورکوي سپېره څه کوي موږ دا نن قسمه شی شروع کړی دا به نن چین ته دی او دا به نن چین ته لیږي روس ته لیږي دا به کمپیوټر کې ماهر شي راځي به دا به ډاکټر شي دا به انجینیر شي یک تنها لور رښتیا وایه دا چې څوک یې لیږي دا بېغیرته دی که نه هغه دله څه ته وایي بړوا څه ته وایي ما ته بړوا تعریف وکړې څه ته وایي هغه دله څه ته وایي د دله تعریف راته وکړې هغه بېغیرته څه ته وایي اسلام یو طرف ته که خو دا څه کوې ته چین ته روس ته او جرمني ته او د نورو ملکونو ته لور لیږې اعلی تعلیم وکړي ما تعلیم نه چې څه شی به ترې جوړېږي چې راځي دا موږ رحم کوو او لاړ شی نن زمونږ ښځې وایي ازادي غواړو چې کومو ملکونو کې د ښځو ازادي ده هلته لږ تپوس وکړئ ما ته پته ده په سرو سترګو سړي جاړي دا خو موږ څه په سترګو لیدې نه دي موږ خو دا ازادي به میلو چې موږ به زناکاری کوو ته به هم کوې خو خور لور به دې هم کوي ورشئ هغه ملکونو ته ما ته پته ده زه دغه ملکونو ته تلیم خاوندان او وروڼه یې په سرو سترګو جاړي وایي زموږ په مخ کې زموږ لور هلک سره دي نه شو ویلی حکومت هم بیا تنګی زموږ مخ کې زموږ ښځه زموږ مور زموږ خور د پردي هلک سره زموږ په مخ کې به ګنټې والي شي بل او زموږ څوک پلان کوي ته ووایه اواز کا ته څوک یې زه بوای فرینډ یم دوست یم زه نشم ویلی چې ولې که ویم عدالت ته به مې راکاږي پولیس به مې نیسي چې دا ازادي را ته ځان له خپله خوښه کړه دا ژوند دی دا زموږ په اړه به څه تېرېږي او هغه جینکې چې دا کم بربنډې ګرځي ورشئ تپوس ته وکړئ په خدای په سترو سترګو جاړي جینکې ټوله لګیا دي کارونه کوي په نیم کمیز کې او په نیم پرتوب کې لګیا دي او ګلکاری کوي مزدورۍ کوي لرګي په شا وړي ځای نه جارو کوي ټوله ورځ نښتې وي ځای نه جارو کوي او نیتوب کار کوي خلکو له ویښته سموي مساجونه کوي تپوس ته وکړئ وي ډوډۍ نه میلاویږي خوري څه برګر دونه ګټي چې ډبل ډوډۍ پې خوړی شي نور پسې نه شي خوړی ورشه موږ خو الحمدلله یو کس یې ګټي او شل یې خوري هغې برګر یې خوري دومره پوټی نه او ته 10 ډوډۍ خورئ ښځه یې خوري لور دې خوري بچي دې خوري هغې په فلیټ کې اوسېږي په یو رکوټې غوندې مکان کې ښځه هم ګټي او سړی هم ګټي لیکن په فلیټ کې اوسېږي ته په غټ کور کې اوسېږي هغې سپو سره منډې وایي ته جومات ته راځې د خدای په فضل هغې ځان له لګیا دي ډوډۍ خوري ځان له پخلی نشته هوټلو کې خوري بازار نه ځان له رالي پیپسیان هغې سره خوراک کوي په لارو خوراک کوي او ښه مزېدار ته د خپلو بچو د ښځې سره سارم شپې راغونډې کې شکور ته او ماښام هم خو په مینه خوراک کوي چې دا الغوي ته ووایي هغې وي دا نه منو مونږ 15 لګیا یو خدمت کوو او ساروز او ماسخوتن را پیدا شو او مونږ ځان له ډوډۍ نه شو ګټلی نو تاسو څنګه وایئ چې یو کس یې ګټي او شل یې خوري او یو ځای ژوند مونږ یو ځای ژوند تېرو مونږ سړي په حجرو کې او په جومات کې ناست دي ښه مزېدار هغوی دې خبرو ته او دې ګپ شپ ته نه اوسګارېږي چېرته یې ورځې د چوټۍ وي پارکونو ته لاړ شي دا ګپ شپ هغوی کم ځای لګولی شي د اوسګار وخت هغوی سره کم ځای دی شرابونه او زناکارۍ او ټول په بیماری کې مبتلا دي ختم دي ختم ټول د دې بدعملو د لاس هر څه نه خلاص دي بې ادبي دي معافي نه په ښځو کې څه شته او نه په سړو کې څه شته ټول د کینسرونو دا چې تاسو ته په میډیا ښیي دا راته بعضې خلک ښیي اوس ټول په شوګر او د زړه په بیمارو پراته دي وایي دا موږ په څه غم کې پراته یو مې راشه زموږ ښځې خو همدا غم غواړي رحم وکړئ په ښځو کور یې کښېنوئ ښه په اطمینان بالښت ته یې ډډه ووایي او ته یې وله پیدا کوه موږ رحم نه کوو زموږ ښځې په ځان په خپله رحم نه کوي بهر به ګرځي او نن خفه کېږي ما زما خبرې لږې ستغې خوټې کې نن موږ هم خپلې لوړې په یونیورسټو کې په کالجو کې په کالجونو کې په مخلوط تعلیم پسې ایستلي ورشه نن په یونیورسټو کې څه کېږي پته راته شته نه یې خبر نن ټولې ینګ جنریشن جینکې ولکان په آیسو راوړېدلي دي نن په یونیورسټو په کالجونو کې چې څومره ینګ جینکې دي ولکان دي ټول په آیسو کې پراته دي قسم په خدای د نیمې نه زیات په ګناهونو کې پراته دي
ته خو د کلي خان یې، ته خو د کلي نه ملک یې، د کلي نواب یې، ته پې فخر کوې زما لور جي پلان کې ځای کې دا سبق وي او دا سبق وي. خبر یې دی دا په کم طرف معاشره لاړه، د خدای د احکاماتو خلاف، د پیغمبر د احکاماتو خلاف، د پښتو د غیرت خلاف. حیا کم دی ته لاړه ورسېد. من خدا بې حیایي نه ولیدې او دا سپېړې به ستا په مخ راځي. قسم دی که دا بچی دا زوی دی چې دا کم په مخلوط تعلیف او په زناکارو کې لو چې دا ستا په کار بچي، قسم درته خورم نه برې په کارېږي او که دا لور دې په کار دا به ستا د بېعزتۍ ذریعه وي. موږ په دې خوشحالېږو زما لور لاړه په انګلینډ کې ده، زما لور لاړه او په امریکا کې ده او زما زوی په امریکا کې دی. د بلا دنیا په امریکا کې ده زما پې څه زوی هغه دی چې تمرې او تا ته ناست یو سوره یاسین درته ووایي، زوی هغه دی چې تا نه ساه خیږي او زه نه ده لو تړي، زوی هغه دی چې تا ولمبوي، زوی هغه دی چې تا قبر ته کوز کړي، زوی هغه دی چې تا ته دعاګانې وکړي او صدقه در پسې وکړي. زوی دا نه دی چې ته دلته مرې او هغه په لندن او په امریکا کې ناست وي خښوی زه نشم در رسېدی. دا بلا بچي هلته پراته دي. په خدای چې الله او رسول زموږ معاشرې له او مخلوق له انسان له کوم قانون ورکړی دی که د هغې نه د رحم او د انصاف قانون بل نشته. خو د دې سټډي وکړئ، د دې مطالعه وکړئ، رحم سوچ وکړئ او فکر وکړئ. د قبر ژوند را روان دی او د آخرت ژوند را روان دی. رونو الله قرآن شریف کې چې فرمایي وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، نو چې کوم قانون یې ورکړی دی رحم، چې کوم احکامات دي رحم، وجود رحم. حتی قرآن شریف کې اللہ تعالیٰ فرمائی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم، تر سوچ تدی کی موجود عذاب بن رضی. وما کان اللہ مستغفرهم وما کان اللہ معذبهم وهم یستغفرون، تر سوچ دی استغفار وی عذاب بن رضی. حضور پاک وی تر سوچ ز جم دیم دا اللہ دا عذاب نتاسو لڈالیم ڈال نه برازي او که زه لاړم د دنیا نه نو بیا استغفار وایه غډال استغفار. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي واتوب اسه وایه استغفر الله استغفر الله استغفر الله. دا خو وایه د خدای بندگانو که نه وایه دا زویرت کې د الله د استغفار سارو ماښام وایه. رحم به پړه کې که خیر انشاءالله پیدا کوو. د حضور پاک قانون چې راوړل شوی ته به د قدر په نظر ګورو، دې ته به د رحم قانون وایو، دې ته به سپک نه ګورې. د پیغمبر مبارک راوړل شوی نظام ته چې چا سپک وکتل د ایمان نه خلاص دی. پیسو ته او دولت نشه او غرور او کبر مونږ تباه او برباد کړو، ټول یې غرق او تباه کړو. دا به نه کوو، مونږ به عاجزي کوو. د پیغمبر مبارک ټول سیرت عاجزي وه، کبر په حضور پاک کې نو په دې الله خفه کېږي. الله یې زموږ نه راضي شي. الله دې خپل فضل و کرم سره زموږ پړونو کې رحم پیدا کړي.